د کے پی انفارمیشن ٹی وی خاغلو خوګو ملګرو سلامونه او نیک هلی او نیک نیک احترامات د ټولو ناول برتنن دا یم چې زما داړه او د کے پی انفارمیشن ټیم پورا ټیم داړه تاسو ټولو ته د لوی اختر دالو او وړې خوشالیاں ډېر ډېر مبارک شه د ملګرو چې د اختر ورځ ده او مونږ وسو په لار باندې واپس را روانو زه ما سهیل صاحب وو اسې نورمال ګری وو ډاکټر صاحب رااله محله رااله او ډاکټر صاحب چې کله ولیدو نو د اختر ورځ صرف مونږ شوی دی او لکه که تاسو ټولو به کتلي ځکه چې تاسو هم د دې معاشرې خلک کې چې کله مونږ وشي نو انسان ځي او د خپلو خپلوانو سره میلاوېدو کوشش کوي د خپل په کور کې چې کوم مشران هغې له ځي او ډاکټر صاحب مې په یو جدا انداز کې ولیدو چې نن هم د ده سره هغه ماشومان ګرځېدل په لار ورسره روانو او دا تپوس مې ته هم وکړو چې ډاکټر صاحب ولې د ماشومانو سره ګرځي نو وایي چې په دې ماشومانو باندې څه فراقه کوم دا ډاکټر صاحب الفاظو نو خوشحاله هم ډېر شوم نو په دې غرض باندې سهیل صاحب ته مې وی او ما پخپله هم ډاکټر صاحب راګر کړی دی چې ډاکټر صاحب ولې مزه دومره ده په خدمت کې کسې دي خو خیر زه به ډېره خبره نه کوم په دې باندې به نورې خبرې ډاکټر صاحب سره کوو دا جذبات دا احساسات په ستاسو سره شریکوو نو ډاکټر صاحب د ټولو ناول خو د یو ځل بیا اختر ډېر ډېر مبارک شه ځکه چې د اختر موقع ده او ډېره مننه چې وخت راکړو مونږ له هم څه به ویل غواړئ ډاکټر صاحب څنګه چې ما ووي چې څه په خدمت کې مزد ډېره ده د اختر ورځ ده ځکه ستا خپل بچي هم شته خو ته دلته کې د دې غریبانانو ماشومانو سره ګرځې نو د خوشحالۍ خبره هم ده خو خپل جذبات را سره هم شریکه چې تاسو به څه وایئ بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه او د ټولو مخ کې خوځو چې څومره مسلمانانو ورونه دي ټولو ته د اختر مبارکباد پېښ کوم او بیا یم محمد خان د لارې کې راونی ولوم او تاسو سره نو وکړو ولله چې د ویډیو د دې لپاره نه جوړو چې یاره موږ ځان خلکو ته خو خو داغه غرض او داغه مقصد او ولله لم چې په کومه توګه کوي پته به رسته لګي خو بس زه په خپل ډېری خبرې کول نه غواړم هغه به د دیو کې او سهیل صاحب به ته وکي نو زه به د خپل مایک سهیل صاحب لور کوم دا غیر بات به سره بیا ماګر رحیم د ټول نړۍ به ټولو پتونکو ته د اختر مبارکي او بس دا خبر ده چې موږ روانو په لار باندې او ډاکټر صاحب سره د ماشومانو د دې کې د ماشومان چې کم دي دا یې اطمینان دي نو موږ به ماشوم مسکشي ته پوسو کوم چې سکه به زه زما ډاکټر صاحب د اختر مبارکي لا بیا اوس ډاکټر صاحب ته مې دا تپوسم د ماشوم نو موږ به ډاکټر صاحب دا خبر وکړه چې دا ماشوم د چکم موږ په پرورش ټول کې داخل کړي دي او د دې چې څومره مطلب تعلیمي حراجات دي هغه ډاکټر صاحب کوي نو لکه موږ وایو چې په کاروم دا چې لکه څومره غریبانه دي دا غو مدد وکړي شي او د دې مانانو په سر باندې لاس دل دا په کار دي او الله دې دینم چې خیر ورکي او ملګرو د ویډیو مقصد هم دا و چې لکه صرف څومره غره کیږي چې غریبانو سره د اخترونو کې یا مطلب کې داود ایجوکیشن خرچې نو چې تاسو سره خپلتاونه کوي ډیره مننه ډیره مننه ډیره مننه سهیل صاحب تاسو هم او ډاکټر زید رحمان صاحب تاسو نه هم ډیره مننه کو ملګرو د ویډیو غرس چې څنګه به ډاکټر صاحب یاد کو سهیل صاحب یاد کو زبر تخپل د زړه خبرو او زما هم صرف دا مطلب و چیرې په دې پردي خدمت کې مزه ډیره ده او نن به موږ ټول تاسو چې خپل کورونو کې د خپل ماشومانو خیال ساتو دا غوې د پیزار دای د کپړې جامې چې څه هم دي نو صرف دا یو میسج در کول غوښتل چې دا شانته ډاکټر صاحب په شان چې څنګه کار شروع کړی دی د پردو ماشومانو خیال ساتي نو دا شانته په نننې ورځ باندې پړمبې هم په کار هوکچا تر وسه پورې نه کړي نو د هغه ماشومانو تپوس وکړي پوښتنه وکړي د کومو ماشومانو چې وس نه کیږي یا په د خپلو مشرانو هغه سوره نشته هغې سره ضرور تاسو هم مرسته وکړئ ډاکټر صاحب د دې ماشومانو دا راته ووایه چې په څومره وخت نستا سره دي ځي هغه تعلق کوي یعنې څه وله وکړه دا خیر دا بدن تاسو ځکه وایئ چې خلکو ته پته ولګي نه صدقاوه ده نه دغه د خسر د ماشومانو هغه مینه مو وکته نو تاسو نه پې هم لږه رایه غوښتل غواړو تاسو را سره خپل د ده خو زما سره دریم کال دی ماشاءالله دی پوره نور شوی دی خو ورته اوس په انګلیش کې هم خبرې وکړي کوم چې زه نو په انګلیش باندې په دومره دا چې یتیم دی او پلار یې مړ دی او زمونږ تنظیم دی سلال جی کې پرګنایزیشن نو الله تعالی پکې مال داسې یو توفیق راکړو
باغی کې زوټا کړم خلانو کې به دې کلی کې زما د سیمې مانان به چم ډیر ششته او باغی باندې خلک گواډه چا غوړ ما ته پوس کړو غو ته مونږه غانیم کړی شهر تاسو د خپل مشومان داخل کې پیسه بیل الله دبل د پاره نه ولې زما د زما مخ ولړ له یو یو کس خرچ کس خرچه چکم ده لکه تقریبا استیمیټ چې ما لګولې د 1200 پر 75 لک روپې به د ماشوم باندې خرچاله او دا راته وې ډاکټر صاحب دا خو دوه ماشومان دي نور تاسو په وجه باندې څومره ماشومان سبق و یاره تقریبا وسخونه څنګه لګبګ 85 کسان دي 85 ماشاءالله 85 کسان هم ډیر شه دي او زړه هم غوړ دي ماشومان سره هم خبرې وکم ملګرو د ډاکټر صاحب خبرې هم تاسو اورې دي او دا ماشومان چې ولاړ دي دوه ماشومان دي ټیک شو نو هغه څنګه ویلې چې چیرته د یتیم په سر باندې چې لاس کې دي ایمان ور سره تازه کیږي خو نن بعد دې ماشومانو نه هم تاسو نه کو یا به دومره تکړه دي یا نه ځکه چې هغه موږ د غرونو خلک ټول کړي زموږ د ماشومان دومره تیز نه دي صرف دا به ته خو چیرې ماشومان څومره مطمئن دي خوشاله دي او کنه بچې خپل نوم دې راته وایستا زکریا او د کم ځای یې دا دا درچ کوم د دې کوم اوس ویم کې سبق وې اصل اورم کې ماشاءالله او ډاکټر صاحب ته دعاګانې کوي خوشاله یې یس ها جی ها دا بل ماشوم هم ولاړ دی د دنه به هم ته پوس کو او بچې کور به ورتم خلک دعاګانې کوي کنه ډاکټر صاحب بس ډاکټر صاحب د پاره د خوشحالي خبره ده او زه هم غواړم چې بل ماشوم سره نن خبرې کړم خو زما په خیال کې ماشوم ډیر ورکوټه ده خبرې به ونه کړې خو څنګه چې تاسو دا ماشوم وکړو دا ټول د دې ماشومانو دغه د خوشحالي غو اظهار دی چې کای داسې د دې غو مشران هم دعاګانې کوي نو ډاکټر صاحب ډیر مننه ولله تاسو له نور هم توان در کې چې دغه شان ماشومانو له لاس ورکه مخوډان دی بوزه ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه خوشاله اوسې ملګرو بس دا صرف دا یو ورکوټه غوندې ریپورت مې تاسو سره شریک کړ او چې چرته اوسې خاط آباد او بریالي اوسې زموږ د اړه مو یو ځل بیا اختر ډېر مبارک شه او زموږ د ټول ټیم دا اړه د الله په امان